اوکې نننی کلاس زموږ د نسټینګ حوالې سره دی چې نسټینګ څه ته ویلی کېږي. نسټینګ دې ته ویلی کېږي که نه چې کله تاسو ملټیپل کلپس یعنی مختلف کلپس هغه تاسو کمباین کوي، هغه تاسو را یوځای کوي او هغه تاسو یو سیکونس هغې له ورکوي. مطلب دا دی چې تاسو بلا شی کلیپ تاسو را یوځای کړئ، هغې ته یو سیکون ورکړلی شي، هغه ته نسټینګ ویلی کېږي. لکه څنګه چې دلته زما سره چې کوم دی ټایم لاین کې تاسو وګورئ که نه، ګوره دا زموږ سره چې کوم دی ویډیو دي، ویډیو 1 2 3 دا ما سره مختلف کلیپس دي. یو کلیپس دا دی، دا دی، پسې ور دا دی، بیا دا دی، دا دی. نو که خیال مونږ وکړو ګوره دا ډېر په مختلفو ټریک کې پراته دي. ګوره دا یو په ویډیو 1 کې دی، دا 2 چې کوم دی دا په ویډیو 2 کې دی، دا 3 چې کوم دی دلته دي، څه دا دي. مثال په توګه دا به پسې زه دلته ویسمه، نو دا ډېر ګډوډ دلته پراته دي. ټیک ده. اوس که ته غواړې چېرې دا خو چې زه را یو ځای کومه دا خو ډېر ټیم غواړي او دا خو دا قصه پیسه راته ډېره زیاته داسې کړکېچنه شانته کې ښکاري، نو دا به زه را یو ځای کومه څنګه او دا چې را یو ځای شي او په دې باندې زه یو افیکټ ولګومه، یو د دې والیوم یو ځای کمومه زیاتومه، نو دا ټول په نسټینګ کې کېږي. نو نسټینګ به موږ څنګه کوو؟ نسټینګ به موږ داسې کوو چې ګوره داسې کار وکړو چې دا ټول څومره کلیپس دي که نه، اینې دا اوس ما سلیکټ کړه د ویډیو هغه، دا اډیو هغه نه، د ویډیو هغه دې ځای پورې دا سلیکټ شو. اینې دا اوس سلیکټ دي ښه، دا کومونه چې دا کرښې سپینې تاو شولې دا سلیکټ دي. رایټ کلیک کا او رایټ نه کلیک به بیا دلته نسټینګ ته راشي. ګوره دا به ټول یو ټریک ته راځي. دلته نیسټ سیکونس نمبر 1 دا نیسټډ شو، صحیح ده. دې ته به اوکې ورکړي. دا ټول اوس نه دی، تاسو وکتل چې دا ټول یو ټریک ته رالل، صحیح ده. نو ګوره اوس صحیح ده. داسې لوبه ته ورږه زه د دې دغه سم کوم، د دې اډیو ټریک سره هم کومه. ټیک ده چې مطلب دا دی چې دام زه یو ټریک ته راولم، نیسټ یې کومه. نو ګوره دا به زه داسې کومه. ټیک ده. اوس رایټ کلیک دا راته ښکاري نه نیسټ کېږي اډیو، چې راته ښکاري دی که چېرته یو کلیپ پاتې شوی دی یا کېږي نه، څه وجه ده زه ګورم که نه. جسټ 1 منټ. اوکې نه په نیسټډ چې کوم دی په اډیو باندې نه کېږي، صحیح ده، پې نه کېږي. دا اوس صبر وکړه، ټرای پې کوو که نه، یو نیو آیډیاز به راشي مخې ته. که وشو خو ټیک ده، که ونه شي ضروري واجب مستحب خو نه دی وی، نه کېږي. البته د دوو کېږي. ګورئ ته صبر وکړه، دا ټول رانیسم اډیو ویډیو ټول، نو بیا به کې ښه اډیو پاکه ځای نو پاتې شوله، صحیح ده. اډیو نه کېږي، دا به مونږ ختم کړو. دا اډیو به ما ټوکړې ټوکړې کړې وه، صحیح ده. دا اډیو چې غټې او مینځ کې ډېټه وي دا به داسې به وځي، ټیک ده. پسې به دا داسې به وځي. دا به ورته لږه راکمه کې بچې د لوی شه د چرګې. ښه ګوره هغه ویډیو چې کومه مونږ نیسټډ سیکون کړې وه که نه، ګوره اوس هغې ته ګوره. ټیک ده. دا مونږ هر څه نیسټډ کړه. اوس که ته وایې چې یاره ته یې دا دوباره زوړ پوزیشن ته اړم، دا به ډبل کلیک کړي، دا لیر نه، دا به ډبل کلیک کړي، ټاټاک دغه زوړ حساب شو. اصل کې هغه موږ هغه دوه سیکونس کړي وو که نه، هغه اډیو هغه پکې دلته سیکونس 2 وه. لکه کله چې موږ دا اډیو ویډیو دا یو ځای کړه که نه، نو که خیال دې کړی دلته سیکونس 2 راغلی و. نو سیکونس 2 ځکه رالی چې دلته اډیو موږ سیکونس، نو موږ اوس به دې له بیا ډبل کلیک ورکړو، نو دا زوړ پوزیشن ته راغله. ټیک ده که نه. اوس که تا ته دوباره بیا کول غواړې وروره،
ټیک ده نو نیکسټ یې کوې دا سیکونس 3 شو دا زموږ درېیمه پیره ده چې جوړوي لوبه هغه رنګې شوه ویډیو تی آډیو چې کوم دی دڼیا مې کنن نو دا زموږ سره نیسټډ او دا په ملټیپل کیمرا ایډیټینګ کې دا په کار باندې راځي چې ته کله ملټیپل آډیو ویډیو هغه ته برابر کړي نو بیا ته دا کولی شي ټیک ده په دې تاسو پریکټس وکئ او را روان کلاس به زموږ ملټیپل کیمرا ایډیټینګ انشاءالله نو په هغه کې سیکونس او نیسټډ دواړه په کار راځي ټیک ده نو همدې سره ورکړئ اجازه ته ورور ته د خدای په امان